د هیواد له لرې پراته ولایت هلمند څخه د سولې کاروان غړو د روانې جګړې د پای ته رسېدو په موخه پیاده مزل راپیل کړ، تر څو د سولې غږ نړیوالو او دلته په جګړه کې تر ښکېلو غاړو پورې ورسوي. له میاشتو کړاوونو تېرېدو وروسته لا هم چوپ نه دي پاتې شوي او دا ځل یې د سویل ختیځ زون له مرکز پکتیا څخه پر طالبانو د اوربند غږ وکړ. د دغه کاروان مشر اقبال خیبر وایي که د سولې روانې خبرې د هیواد په داخل کې د افغانانو ترمنځ ونه شي، په بهرنیو هیوادونو کې مثبته نتیجه نشي ورکولی. بین الافغاني خبرې باید ډیر واضح افغان ولس د سولې ولسي حرکت رسنۍ باید پکې ووسي او کنی بیا به هم لکه دا نه پړاو چې خلک په شک کې وو هغو خبرو به هم شکمن واوسي. او بله دا چې روزانه په سلګونو افغانان وژل کیږي، دا چې خبرې اوږدې سوې، خبرې دا د ورځ تر بلې اوږدې کي، لازمه دا ده چې وربند وسي، وروسته چې خبرې هر څومره کلونه غځي پروا نه کوي. د پکتیا اوسیدونکو هم له دغه کاروان سره په ګډه د اوربند غږ بدرګه کاوه او له ښکېلو خواوو یې غوښتنه کوله چې نور افغان وژنه بس کړي. د سرحې خبرې روانې دي، خو بیا هم ډزبندي تر اوسه پورې نه ده شوی. تر اوسه پورې زموږ ځوانان مري، زموږ خلک مري، زموږ ماشومان مري، زموږ ښځې، زموږ تورسرې کونډې کېږي. از حکومت و حرکت‌های سیاسی می‌خواهیم که تا فرصت‌ها را به خاطر ما مهیا بسازد تا در افغانستان سال بیاید. د افغانستان خلک ډیر سخت په تکلیف دي، ډیر سخت وژل کېږي، هر ورځ وژل کېږي، شهیدان ورکوو، یتیمان ورکوو، کونډې لرو، در بدر یو، خاورې په سر یو. جهان د موږ په سر تجارت کوي، موږ د رئیس جمهور نه غوښتنه کوو ټول پکتیاوال چې د سولې ته پروسې ته اولویت ورکړي. د سولې کاروان غړو د لاریون په پای کې 15 مادهیز پرېکړه لیک هم ولوست چې مهم پکې د اوربند غوښتنه، د بین الافغاني خبرو پیل او ځینو نورې غوښتنې پکې ذکر شوي وي. سولې په روانو خبرو کې لازمه ده چې د جنگ لوری جنگی ادبیات ونه کاروي. د امریکایانو او طالبانو ترمنځ پټې خبرې په پای ته رسېدو دي چې تر اوسه هیڅ ډول معلومات له ولس سره نه دي شریک شوي. د دغه کاروان یو شمېر غړي وایي وسلوالو طالبانو په ځینو سیمو کې د دوی یو شمېر کسان له ځان سره تر بیول کېدو وروسته وهلي او د څه مودې لپاره یې بندیان کړي وو. دوی اوس له طالبانو په دې اړه وضاحت غواړي چې ولې دغه کسان له ځان سره بیولي وو او د هغوی له ځورولو او بندیانولو یې هدف څه شی وو. خو تر اوسه مقابل لوري دوی ته په دې اړه څه نه دي ویلي.